بسم الله الرحمن الرحیم د دوهی هوکړه درې کلن شوله ملا عبدالغنی برادر او زلمی خلیلزاد د هوت پلسمه د دیارلس او اتنویم کال د اسلامی امارات او امریکا ترمنز د دوهی هوکړه لاسلیک شوله د همدی هوکړه په اساس باندې د اګست په یو دیرشمه نیټه د 2023 میلادي کال امریکایی ځواکونه له کابل څخه ووتل. اما اساسی سوالونه څه دي؟ ولې په لومړیو کې مذاکرات پیل شول او اتلس میاشتې یې دوام پیدا کړ؟ په څه باندې هوکړه وشوله؟ ولې هوکړه عملي نه شوله؟ د کومو کمبوتاتو سره ولې بیا هم هوکړه نه عملي کیږي؟ سلام او وخت په خیر. دا د ژور لیدونو خپرونه ده. تاسو د ژوندون تلویزیون څخه د نن شپې بحث ګورئ او په بحث کې راسره درانه میلمانه هم شتون لري. د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی عبدالجمیل شرانی صاحب، همدارنګه د سکایپ له کرښې د نړیوالو اړیکو شنونکی ښاغلی جنت فهیم چکری زموږ سره ملتیا کوي. دواړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایمه. آقای چکری، اگر اجازه بدهید بحث با آقای شرانی آغاز میکنم. ښاغلی شرانی، ډېر ښه راغلاست بحث ته. که چېرته لومړی په دې باندې بحث وکړو، ولې په دوحه کې مذاکرات پیل شول؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او جناب چکری صاحب ته او د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په لومړي سر کې خو دغه د لسم د هود یعنی چې دغه درې کاله مخکې دغه هوکړه په دوحه کې د اسلامي امارت او د امریکا د استازي ترمنځ لاسلیک شوه و ټول افغان او مجاهد ولس ته د دغې مبارکی بریا او لوی بریا مبارکی وایم. خدای دې وکړي چې دغه بریا موږ او تاسې په ګډه وساتو او د دغې بریا ثمره لکه څنګه چې نورو هیوادونه یې ساتي موږ هم داسې وساتو، ځکه افغانان همیش دپاره کامیابي ګټلې، نظامي جګړې ګټلې، خو په سیاست کې بعضې وخت پاتې راغلي دي. خو لیلال هم دغه هوکړه چې وشوه د دغې هوکړې نه وروسته انشاءالله چې اسلامي امارت دغه پتیلی ده او له تیرو تجربو ناکامو تجربو څخه یې عبرت اخیستی دی او موږ ورته دعا کوو چې دغه بریا وساتي او د دغې بریا په ساتلو سره زموږ ټولو هغو خلکو مظلومو خلکو چې په شل کاله د دغې ورځې دپاره خپل سرونه نظرانه که خپلې وینې توی کړې خپلې کورونو باندې چې د اشغالګرو له خوا چاپي وویل شوې د هغې د وینو سره خیانت ونه شي، نو وروسته به راځو د دوهې تړون ته چې څه پایلې درلودې او ولې وشو او د چا ترمنځ وشو او د دې د کېدو علتونه څه وه، په دې به بحث وکړو. درست، مهرباني. پوښتنه زما په لومړیو کې هم دا وه، د اوسني وخت اسلامي امارت د هغه وخت طالبان د نړیوالو له خوا بل خصوص د امریکا له خوا توریست وبلل شول، د توریست سره مذاکره پیل شوله، په دوحه کې د اسلامي امارت او د امریکا ترمنځ هوکړه لاسلیک شوله، په هوکړه کې د افغانستان د هغه وخت حکومت څنګ ته پاتې شولو، د توریست سره بیا مذاکرات پیل شول، توافقنامه امضا شوله او کابل ونیول شولو. ولې؟ ګوره، هغه دا یو ضرب المثل دی وي چې سیاست مخ او څټ نه لري. سیاست همیش دپاره د خپلو مقصدونو د خپلو ګټو دپاره خلک کاروي. دغه د شل کلن دورې یا شل کلن اشغال چې کله امریکایانو افغانستان او د دوی د ملګرو ناټو په واسطه یعنې د 1940 تقریبا تر 50 هیوادونو پورې د افغانستان پاکه خاوره اشغال کړه او د وخت یو قانوني اصولي حکومت یې له منځه یووړ او بالاخره د افغانستان په خلکو باندې هغسې ظلمونه او هغه ناکامې تجربې پیل کړې چې په نړۍ کې به تر اوسه په تاریخ کې چا نه وي کړې. نو همدغه غیور ولس و چې دغه مجاهدین و همدغه افغان ولس و چې د دغه ناروا اشغال په مقابل کې یو ځل بیا لکه چې د تیرو اشغالګرو په څیر باندې خپل مقاومت او جهاد ته ادامه ورکړه. دغه جهاد او مقاومت یعنی په دا یوه پیړۍ کې زموږ تاسو د دې شاهدان یو چې افغانستان یا افغان مجاهدینو وکولای شول چې درې لویو زبرځواکونو او لویو امپراتوریو ته ماتې ورکړي او دغه یو ضرب المثل دی چې د
ټولو اشغالګرو یا د زبرځواکونو یا د اوسني وخت د فرعونیانو هدیره قبرستان به کم ځای وي هغه به افغانستان وي، او چاته چې الله پاک په قهر شي په غضب شي په غصه شي نو هغه افغانستان ته ورلیږي. نو راځو دې ته چې کله امریکایانو نامشروع غیر قانونی غیر اصولي ظالمانه حمله په افغانستان وکړه، د افغانستان په ولس باندې خپل ظلمونه فعل کړل، نو د دغې دا هغه وخت و چې کله دوی و بهانه جوړه کړله د دې بهانې په نامه باندې چې د یولسم د سپتمبر کې چې کومه پیښه په نیویارک کې وشوه او د هغې برجونه ونړېدل او په پنټاګون باندې وشوه، نو دغه د دوی ویل چې د دې طرح په افغانستان کې و اسامه بن لادن خدای دې وبخشي، چې کله بیا اسامه بن لادن کله چې دوی بیا شهید کړه هغه پاکستان کې و نه په افغانستان کې، او بغل دغه د دوی دغه راتګ دغه نامشروع راتګ د دوی د یوه بهانه دا وه چې دوی افغانستان ته راغلل چې دوی په یولسم سپتمبر کې دغه طراحي یا دغه جوړښت دغه ډرامې چې دوی جوړ کړی وه دا په افغانستان کې د اسامه بن لادن لخوا د مجاهدینو یا د وخت اسلامي امارت په همکارۍ شوی، خو متاسفانه چې په دغه طرحه کې لیا په دغو خلکو کې یا افغان هم نه و ټول عرب و او لیا هغه کسان و چې هغه دوی خپله شاید دغه جوړ کړي وي او له دغه پلمه باندې د افغانستان خاوره باندې یرغل وکړ، او دوی غوښتل چې د افغانستان یعنی منظر اصل چې افغانستان د آسیا میانه پول د حیثیت لري، دوی اصلي غوښتل چې خپل رقیبان روس اوسنی مسکو او پر څنګ کې چین او سره ایران او داسې نور هغه هیوادونه چې د دوی په خلاف یو بل نوی بلاک په جوړېدو باندې فایل کړی و د هغې د ځپلو دپاره خپله یو لوی مرکزي اډې دلته جوړې کړي. ډېره زیاته مننه، سلامت اوسئ. شرنی صاحب بېرته راګرځم په بحث کې تاسو ته او بحث ته به دوام ورکوو. آقای چکری شما هم بسیار خوش آمدید به برنامه. 20 سال قبل آمریکا به بهانه از بین بردن توریسم به افغانستان آمد و در افغانستان یک حکومت خب دو وقت یک اداره مقت ایجاد شد. چرا 20 سال قبل حکومت از یک حکومت طالبان از بین برد و بعدا نام توریست گذاشته شد و بعدا مذاکره آغاز شد و بعدا خب به شکل پنهانی به رسمیت هم شناخته شد که عبارت از توافقنامه دوحه بود، توافقنامه دوحه بین امارت اسلامی و آمریکا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصر الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. سلام خدمة شما و برادر عزيز ما جناب شيراني صاحب و مردم شجاع و شريف افغانستان. خود وقتی که بالاخره امریکا تصمیم گرفت که بیاید به افغانستان، اما برجای بانک جهانی که در امریکا زده شد و یک بهانه بود، چون در او حمله نه افغان ها اونجا وجود داشت و نه طراح و دیزاینر از او برنامه ها افغان ها بودند. امریکا خواست به یک نحو یک بهانه برای خود جور کنه بین به افغانستان و افغانستان را اشغال بکنه و سه اعلامیه داد در وقت که ما میخواییم در افغانستان ملت بسازیم، دولت بسازیم و با تروریسم مبارزه بکنیم. این سیاست های اعلامیشان بود و اعمال که کردن سیاست ها را فقط پنج مورد مشخص بود. یا اینجا آمدن که جلوی گسترش اقتصادی چین را در افغانستان بگیرند، جلوی گسترش سیاست روسیه را در افغانستان بگیرند، جلوی گسترش از لحاظ مذهبی از ایران را بگیرند در افغانستان، و چهارم در فکر ازی بودن که چطور میتونن معادنای افغانستان را به غارت ببرند، چون افغانستان یکی از کشورهایی است که معادن سرشار و بسیار با ارزش را دارند که چهار معدن در اونا مشخص می‌سازند که از قدرت های بزرگ هستند که لیتیم است، یورانیم است، نفت است و طلا است. و از طرف دیگه امریکا به خاطر کنترل خاور میانه در افغانستان آمده بود و بحث پنجم شامی بود که میخواست از همین نقطه افغانستان اسرائیل را حمایت بکنه. این در خفا امریکایی این فعالیت های خود را انجام داد که به اهدافی که میخواست به اهداف خود رسید. بازم
امی شکست امریکا از افغانستان که آغاز میشه فعلا خب بعضی مردم ها حقیقت را کتمان میکنه و میگه که امریکا هم توافق نامه دوحه که امضا شد برای حکومت جمهوریت از بین رفت و بالاخره حکومت را برای طالبان یا امارات اسلامی تسلیم کرد. به فکر من یک گپ درست نیست. امریکا از مبارزات مستمر و شجاعانه مردم افغانستان خسته شد و بالاخره به ناکامی خود قناعت کرد و افغانستان را ترک کرد. یعنی 20 سال بسیار یک مدت طولانی هستند که امریکا مقاومت کرد در برابر مردم افغانستان و این افتخاراتی که مردم افغانستان کردند، مثل که از انگلیس ها را شکست داد مجاهدین و امریکا یا روسا را شکست داد و می ترتیب امریکایی را، این همیشه که از افتخارات تاریخ در آینده ثبت بشه. و از طرف دیگه چیزی که بسیار مهم است در توافق نامه دوحه، او یک توافق نامه را امضا کردند و امریکا فقط در فکر زمین بود که چطور می تانه که مسئول از افغانستان برای و امو شرایط چهار شرطی که بسیار واضح است و برای همه که معلوم است و مذاکرات بین الافغانی آغاز میشه و از طرف دیگه مبارزه مشترک با تروریسم و حمله نکردن امارات اسلامی بالای شهرهایی که در وقت نظام جمهوریت حاکم بود. این موارد در توافقنامه اصلی ذکر بود و از طرف دیگه امریکا وقتی که در افغانستان فهمید که اینجا با مردم شجاع و مردم جسور افغانستان نمیتونه ما مبارزه بکنیم، اونا منافع خود را به امید دیدن که باید افغانستان را ترک بکنند و همین منابع خود را استفاده بکنند، به طرف اوکراین یا به طرف کره شمالی میرند، اونجا مبارزات خود را انجام میدن و از به تایوان هم بعضی تشویق قایم میکنند که تایوان هم بتانه استادگی بکنند در مقابل چین و منافعشان را دیگه نمیدیدن در افغانستان امریکایی که در زیر حاکمیت یا امارات اسلامی یا مردم افغانستان تشکر میکنم. خاله شیرانی، تاسو څه فکر کوئ د دوهې تړون په ټوله کې څنګه ارزوئ؟ کومې کمبوتات شتون درلودله چې هغه باید شوی وای او حداقل عملي شوی وای؟ د دوهې تړون خو یوه لویه لاسته راوړنه وه او دا ښه تړون وه، ځکه امریکایان دې ته وادار شول چې بالاخره دغه تړون ته غاړه کېږدي او په دغه تړون کې زیاد شرطونه هم د افغانانو یا د افغان مجاهد ولس ومنل شول، ځکه په دې کې څلور مهم اصلونه دي په دې تړون کې. خلک په کې سیاسیون دي، بعضې خلک نور وایي چې په دې کې پټې نور شیان دي، خو زه هم چې نه، خپله خلیلزاد او خپله اسلامي امارت د وخت چارواکو چې دغه تړون یې امضا کړی په دې کې وایي چې دغه کوم شیان چې د کاغذ په مخ دي همدغه د دوحې په تړون کې وجود لري، نور څه شیان پکې نشته. بعضې زمایم به وي په خوله به ویل شوي په بعضې بحثونو کې بل شوي، هغه اصلي موارد څلور موارد دي چې د دوحې د تړون اصلي شرایط دي او دغه ټول د اسلامي نظام له د اسلامي حکومت له د افغانانو په ګټه وه. بالاخره امریکانو بی شرطه بی قید و شرطه د افغانانو ټول غوښتنې ومنلې او دې ته غاړه کېښوده، نو ځکه دغه تړون د افغانانو په خیر او د افغانانو په ګټه و. متاسفانه چې دغه تړون لکه څنګه چې باید عملي شوی وای هغسې عملي نه شو او هغسې ورڅخه استفاده ونه شوه. په دې کې هم زیات نقص خپله د امریکایانو وه چې دغه مادې چې کومې څلور مهمې مادې وې د دوی کې یوه ماده دوی له هوکړه باندې چې دوی خپله دستخط کړی او خپله یې هغه کړی هغه دوی عملي کړه، د دو نورو معاهدو یا د دو نورو هوکړو یې نقض وکړ. یوه هغه وه چې هغه د دوی د عسکرو ایستل وه بې قید او شرطه او په ټولیزه توګه، یعنی هیڅ یوه اډه یو ځای دوی ته پاتې نه شو چې هغه د افغانستان خاوره کې د دوی عسکر یو نظامي عسکر هم پاتې شي. نو دغه یو موارد دوی عملي کړ، نور دغه درې موارد دوی درې سره نقص کړل. او اسلامي امارت تر کومه ځای پورې چې موږ خبر یو یا واقعیت وینو چې اسلامي امارت دغه هوکړه کړې وه چې په دغه د افغان طرف چې په دغه هوکړه کې په دغه هوکړه کې داسې واضح توګه ویل شوي وه چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد
په خلاف نه د ګاونډیو نه د سیمې د هیوادونو او خپله د امریکا او د امریکا د متحدینو په خلاف نه استعمالیږي. او هغه کسان چې د امریکا او د نور دنیا یا د ګاونډیو هیوادونو یا د سیمې هیوادونو په خلاف په افغانستان کې کوم پلانونه له طرح جوړوي دغې دپاره به اجازه نه وي. دا په د 18 میاشتې کې چې اسلامي امارت کله واک ته رسېدلی دی دا عملي کړې ده او د افغانستان خاوره د هیچا په خلاف نه ده استعمال شوې. او چا چې په افغانستان کې سر پورته کړی دی د افغانانو په خلاف، د ګاونډیو په خلاف، د سیمې دی د امریکې د ګټو په خلاف، هغه سرکوب شوي او له منځه وړل شوي دي. امریکایانو هغه معاهده چې دوی ویل چې کله افغانستان سره د خپل هوکړه وکړه چې موږ به د افغانستان اسلامي نظام په رسمیت پیژنو، موږ به د افغانستان د اوسني چارواکي یعنی پخوا کې طالبان ورته ویل کېدل، د طالبانو از جګپوري چارواکي چې په تور لیست کې و دا به موږ له تور لیست څخه باسو او د افغانستان کې به اقتصادي بیا رغونه پیل کوو. د افغانستان د هغه سیمې چې په 20 کاله کې ویجاړې شوې وي د 20 کلونو غرامت به ورکوو، په اصطلاح د هغې په آبادولو کې به همکاري کوو او هغه ځایونه چې د امریکا له خوا نه وران شوي وو یعنې ټول افغانستان وران شوی وو په هغې کې به موږ سهم اخلو او په میلیاردونو پیسې به موږ په دې کې مصرفوو. متاسفانه چې امریکانو دغه خپله هوکړه یا دغه خپله هغه عملي نه کړه، د افغانستان اسلامي امارت یې په رسمیت ونه پېژنده، د اسلامي نظام په خلاف یې مظلوم ظالمانه تحریمونه ولګول، د هغوی باندې تر حالې چې دوی یوازې دا ونه کړه چې د دوی له تور لیست څخه ونه ایستل او خپل اقتصادي پانګه یې په افغانستان کې ونه کړه. او بالاخره هغه هیوادونه چې غوښتل اسلامي امارت سره تعامل وشي په هغې باندې په رنګارنګ فشارونه راوړل او غوښتل چې غواړي چې اسلامي امارت په هغه خپله شرمونکې ماتې په دې وجبران کې چې دوی دغه نقص د دوهې د تړون وکړ نو همدغه نقص خپله ټول تړون کې امریکا نقص کړی او دوی همیشه د دغه نقص هده د دوی په غاړه دل یا د دغه نقص ماتول د دوی په غاړه. درست است. حالی چکری تاسو څه فکر کوی توافقنامه دوحه چرا عملی نشد؟ خب از طرف امارت اسلامی در اکثر موارد این توافقنامه عملی شد و ای که حکومت قبلی اراده دوام مذاکرات را نداشت و هیئتی که از طرف حکومت جمهوریت تعیین میشد میرفت به خاطر انجام مذاکرات و دوحه فقط برای زنا صلاحیت یک پسترسان بود که میرفتند و میامدند پیام میبردند و پیام میآوردند، یعنی صلاحیت اجرایوی و یا اختیار نداشتند که اونا یک تصمیم میگرفتند به خاطر اجرای مذاکرات. و اشرف غنی هم دهی فکر بود که حاکمیت خوشش می آمد و بالای قدرت تکیه زده بودند و در فکر جمع کردن پول بودند، یعنی حکومت قبلی اراده زیر نداشت که باید مذاکرات نتیجه می داد. امارت اسلامی هم مجبور شد و مردم هم امرایش هم آهنگ بود و امرایش هم نظر بودند و آمدند قدرت را گرفتند. و هدف اساسی از این توافقنامه مثل که در وقت روسا بلنسوان هم یک توافقنامه را جور کردند و روسا برآمدند از افغانستان، حکومت نجیب خواه 4 سال دوام کرد. امریکایی هم به می فکر بودند که شاید حکومت اشرف غنی هم چند سال دوام بکنند، اما وقتی که توافقنامه انجام داده شد و چون حکومت قبلی اشرف غنی غرق فساد بود، یکی از دلایلی که پیشرفت پروژه های انکشافی را جلوش گرفت اما بحث فساد بود و یکی علت اساسی که اون نظام اشرف غنی سقوط هم کرد بحث فساد زیادتر اوجه مطرح بود و جزایر قدرت هم در اوجه آشکارا بودن. و دیگه امریکا در فکر ازی بود که فقط خودشان مسئول از افغانستان بیرون برایه، در فکر ازی که آینده افغانستان چی میشه، مذاکرات به کجا باید برسه و امریکا تعهد کرده بود که در افغانستان اکثر منابع افغانستان را اساسات افغانستان را تخریب کرده بودند و عدم کرده بودند که ما شما را کمک مالی هم میکنیم تا که در بخش پروژه انکشافی مجموعه هایی که طرف امریکایی ها تخریب شده او را ایمار میکنه و غرامت هم برای مردم افغانستان بپردازه، به مو تعهدات خود وفا نکردند. دلایل از هر دو طرف میتونه که توجیه پذیر باشه به خاطر شکست توافقنامه دوحه، اما در اکثر قاطع موارد از طرف امریکا توافقنامه نقض شد. درست. چرا جهان یا امریکا
همیشه انتقاد از این میکنه که خوب از یک تهدید از افغانستان از گروه های تروریستی است. آیا با واقعا همین جه هستند یا نه؟ چون یک بخش از توافقنامه دوحه بود. خب افغانستان یک کشوری است که از لحاظ موقعیت، از لحاظ از اینکه یک چهارراه است در آسیا، آسیای مرکزی را با آسیای جنوبی وصل میکنه و می ترتیب اگر ایران بخواهد با چین یک روابط تجارتی داشته باشد باید از طریق افغانستان عبور بکنه، اگر پاکستان با آسیای میانه میخواهد روابط تجارتی داشته باشد باید از طریق افغانستان برند و همون طرح کمربند اقتصادی ابریشم نزدیکترین راهش رای افغانستان است. به می دلایل بودند که اکثر گروه های تروریستی میخواهی که در افغانستان حضور خود را داشته باشه، در افغانستان منابع طبیعی و معادن وجود داره. یعنی چندین دلایل است که افغانستان را برش گروه های تروریستی علاقمندی داره. در افغانستان CIA, ISI, MSS, ISI, MOS این اکثر گروه های تروریستی یا شبکه های استخباراتی است که در افغانستان در نظام جمهوریت در حدود 22 گروه تروریستی در افغانستان حضور فعال داشت و فعلا هم بسیار علاقه دارند استخبارات کشورهای منطقه و کشورهای جهان که در افغانستان به یک نوع حضور داشته باشند، اما فعلا به فضل خداوند حضور فیزیکی ندارند، اما اونا تلاش خود را دارند که باید در افغانستان حضور خود را داشته باشند. اما سوال در اینجاست که زیر عنوان گروه های توریستی یا توریزم در افغانستان حالا دوباره در جستجوی چیست؟ خب امریکا و روسیه، چین، انگلستان و فرانسه پنج کشوری که از اعضای دائمی شورای امنیت سازمان ملل متحد هستند اونا علاقمندیشان از افغانستان کم نشده، چون امریکا یک کشوری است که 5% جغرافی دنیا را تشکیل میده و 25% از انرژی جهان استفاده میکنه. این 25 سال با منابع خود داخلی امریکا صفر میشه، منابع طبیعیشان و معادنشان و نیازشان به 40% بالا میره. امریکا در فکر ازی است که باید همی 40% انرژی را که اونا به مصرف میرسانه باید عراق را و افغانستان را، حتی به فکر هستند که ایران را هم تسخیر بکنند، از دست نده. او تلاشا و فکر و برنامه امریکا همون در یک چیزی است، چون اونا میخواهند که امو قدرت امریکا سلسلش دوام بکنه نسل به نسل. تشکر. که فعلا هم قدرت اول نظامی و اقتصادی است و میخواه کمی قدرتشان دوام پیدا بکنه، اما تشکر. این فکرشان یک خواب خیال است با امید. بسیار زیاد تشکر آقای چکری، برمیگردم در برنامه به شما درانی دون کس هم زلندشان دمیتلا دمیت خبروت از مو بحث دوام داریم. درن لیدونکو بیا هم ډیر خراغ لازم مو بحث دوام لري. ښاغلی شیرانی، تاسو څه فکر کوئ د دوحې د تړون نه وروسته بعض توافقات او مادي ترسره شولې، په لومړي کې ول اسلامي امارات هغه کار ونه کړل؟ لومړی مذاکرات ول بین الافغاني پیل نه شول، چې ډیر مهم بحث ده او د هغه وخت حکومت څنګه ته پرېښودل شو؟ ګورئ دغه بحث ته چکری صاحب څه اشاره هم وکړه، دغه د بین الافغانی خبرې د پاره د طالبانو استازی چې په دوحه کې قرار درلود ډیر چمتو وه، او دوی غوښتل چې په لسو ورځو کې هغه خپل مذاکرات فعل کړي، او د دوی ګوره د معاهدې یو اصل دا وه چې جانب مقابل د وخت کابل اداره چې وه، یا د کابل حکومت چې وه، جمهوریت د امریکایانو د لاسپوڅي حکومت چې و، هغې ته سره دا خبره یو شرط د خبرو دا وه چې دوی به په لسو ورځو کې د اسلامي امارت ټول بندیان ازادوي. او خو دغه ازادول ونه شول، او دغه هوکړه کې خپله د وخت حکومت یعنی اشرف غني او دغه خپله هغه کسان چې په دې کې لاسرسی درلودل، یا د اشرف غني د حکومت په ډله کې وجود درلوده، بل دغه هیئت چې دوی کله دوحې ته ولرله، دغه هیئت مذاکراتي هیئت
د دوه صلاحیتونه اسی یو د پوسترسان حیثیت درلوده، نه یو اجرایوي صلاحیت درلوده او نه د دې توافق هغه اختیار ورکړل سوه، ځکه چې دوی کله دوهې ته ولېږل شول هم په مصلحتونو باندې، ځکه چې موږ تازه دې شاهدان وو چې دوی دا تا زوی ولېږه، د دوستم زوی ولېږه، واړه واړه هلکان چې هغه په مذاکراتو څه پوهېدل، یا د مذاکراتو په سټیج باندې څه پوهېدل، یا په سیاسي مسایلو څه پوهېدل. همداسې امثال نور هم د دوی په شان داسې خلک وه چې بیخي په سیاسي مسایلو نه پوهېدل، فقط په دې نامه چې موږ په مذاکراتو کې احمد و محمود ته د خلکو ته ځای ورکړی. او د دې تاسو فکر وکړئ، یوه ډله یې ولېږله تقریبا 2500 کسان په شاوخوا کې، اول کې دوی لیست ورکړی و، بیا خپله طالبانو هم په ډېره مسخره ونیوله، د اوسني چارواکو د اسلامي امارت و چارواکو چې دا خو څه هوټل نه دی، نو واده دی چې دوی 2500 کسان را لېږي. بیا د هغو بعد هم دوی هغه خپل لیست کې څه کمبوت راوست، خو بیا هم ډېر کله چې دا دوهې ته لاړل، اول نقص دوی وکړ چې دغه هغې په لسو ورځو کې باید دوی بندیان خوشې کړي وو، هغه بندیان دوی خوشې نه کړل. درست، اما هغه بندیان چې د حکومت په تغییر سره خوشې شول، د کابل د زندان څخه پلوچرخي، البته د افغانستان د ولایتونو نورو زندانونو څخه، اوس هم اسلامي امارات هم ترې ځورېږي، ځکه په هغه کې زیاتره د نورو ډلو کسان و، تخریب کوونکي کسان و، چې اوس هم اسلامي امارات ترې تنګ راغلی ده. هغه هغه کسان و چې کله د فتح نه وروسته چې ولایتونه یا په بل پسې فتح کېدل، نو په وخت کې کله چې ولایتونه فتح کېدل، هغه یو مخیز هغه بندیان خوش شول. دوی مکمل د خپلو بندیانو منظم لیست ور کړی و، ځای معلوم و، ولایت معلوم و، نوم معلوم و، پلار معلوم و، هر څه معلوم. ها کسان چې د اسلامي امارت په نامه نیول شوي و، او واقعا هم د اسلامي امارت کسان و، هغې لیست مکمل، هغه ناغړي هم د دوی و، هغه 15000 بندیان خوشې شول. خب 15000 بندیان کله چې د نور بندیان کله چې ولایتونه فتح شول، د ولایتونو هغه 2000 بندیان چې پاتې و، هغه بندیان چې کله په فتح په حالت کې خوش شول، هغه هم داسې حالت کې خوش شول چې کله به دوی کوم ولایت طالبان ننوتل، تا ولایت به مخکې له مخکې نه خلاص و، چارواکي به تښتېدلی و، والي به تښتېدلی و، کماندان د امنیې به تښتېدلی و، عامر د امنیت به تښتېدلی و، او د محبس چارواکي به ټول تښتېدلی و. خود به خود به د هغه مجاهدین چې کله هغه ولایت ته داخلېدل، طالبان به له هغې سره به کېدی شي همدغسې کسان اوس هم چې دستا خبره چې سرخوږی اسلامي امارت جوړ کړی، دغه کسان په سلګونو، حتی په زرګونو، شاید په سلګونو کسان وتی وي، او اوس بالاخره د اسلامي نظام په خلاف باندې، یا د وخت حکومت په خلاف، سرپرست حکومت په خلاف باندې بیا خپل مزاحمتونه کوي. دا هغه و، دا هم د دوی د جمهوریت هغه ناکاره کار و عمل و چې دوی په سوله ایزه توګه د نظام ونه سپارله. اشرف غني تر اخره پورې په دې ټینګار کاوه چې نه، موږ مذاکرات په یوه نامه په بل نامه ځنډول، بعد دوی غوښتل چې په قدرت کې پاتې شي. او ده باور نه دی، اشرف غني په دې باور نه درلوده چې امریکایان به دغسې تړون لاسلیک کړي چې کله له دوی دغه پټ زایم چې شایي چې دوی پټې خبرې دي، یو له پټو خبرو نه دا وه چې دوی و چې امریکایان به چابل 15 اډې، چابل 3 اډې، چابل 4 اډې بعد امریکانو په افغانستان کې وي، نو دای په دې هغه و مطمئن و چې امریکان هیڅکله افغانستان خاوره نه پرېږدي. نو کله چې په دې پوه شو چې نور د امریکان وزي او د طالبان د ارګ دروازو ته ورسېدل، په هغه ورځې هم دغسې تیښته وکړه چې هغه هم بیا تړون کې داسې شوي وو چې طالبان ګورئ موږ تازه دې شاهدان وو چې طالبان کله ټول ولایتونه فتح کړه، د کابل دروازو ته راغله چې موږ به په سوله ییزه توګه ننوځي. موږ د کابل په دروازو کې سهار موږ تازه دې شاهدان وو چې د اسلامي امارت لوی ویان ذبیح الله مجاهد صاحب اعلامیه خپره کړه چې موږ د کابل ښار ته ننوځو تر څو په سوله تامیز توګه ننوځو، او حکومت په سوله ییزه توګه انتقال پیدا کړي. او تر کابل پورې په جنگ راغله، او تر کابل پورې په کابل پورې هم په دې په جنگ راغلل چې هلته هم ولایتونه خود به خود تسلیمېدل، یا په بل پسې دوی مجبور و چې د هغه خلا چې راځي د خلا ډکه کړي. تا
تاسو موږ تاسو دې شاهدان وش کله کابل کې هم دغه وضعیت پیښ شو، خپل کرزي صاحب خپل ډاکټر عبد الله خپل امریکایانو ورڅخه غوښتنه وکړه چې تاسو کابل ته داخل شئ، د دغه قدرت د خلا چې کله اشرف غني وزیر دفاع ټول وتښتیدل قدرت یې خالي پرېښود. مازدیګر بل اعلامیه اسلامي امارات خبره کړه زبیح الله مجاهد له خوا چې موږ د دوی په غوښتنه کابل ښار ته ننوتو او د دغه چور چپاول د مخنیوي په خاطر باندې مننه کوم. چېرنې سره بیرته وګرځم په بحث کې، تاسو ته فکر میکنید زلمه خلیلزاد در 18 ماه که گذشت توافقنامه را امضا کرد در جستجوی چی بود که به دست نآورد و توافقنامه را هم عملی نکرد؟ شما پیشتر گفتید که توافقنامه زیادتر از سوی آمریکا نقض شده. خلیلزاد خو یک کسی بود که زیادتر این فنوم موافقان که بالا از گرفته می شد زیادتر به می فکر بود که چطور می تانم منافع امریکا را تمثیل بکنه. واقعا اونا در فکر ازی بودن که منافع امریکا در افغانستان به هر شکل خوبتر که تمثیل میشه به مو ترتیب پیش میرفتن که امو کار در نهایت کردند. فقط یگانه آرزویشان همی بود که عساکر امریکایی در وقت خروج از افغانستان کشته نشن، تلف نشن. یک حمله که در روز برآمدنشان که از طرف داعش اجرا شد که مسئولیت از هم داعش بر عهده گرفت، دیگه عساکر امریکایی در افغانستان کشته نشد و همش از تلاشای خلیلزاد بود که فقط چطور میتونه که امریکایی را مسئول از افغانستان بیرون بکنه. دیگه فکر حفظ دستاوردها، تاسیسات و یا نهادهای دولتی که از حکومت قبلی مانده بودند به فکر از دستاوردها هیچ نبود. درست، اما ترس از حکومت سرپرست او وقت از چی بود که چرا خب یک مذاکره صورت نگرفت، چرا مذاکره نشد؟ خب تا کابل پیشترش آقای شیرانی هم اشاره کرد که خب تا کابل به جنگ آمد و بعد از او به طور صلح‌آمیز میخواستند که داخل کابل شود. چی فکر میکنید که مذاکره او وقت حکومت سرپرست ترس از چی داشت؟ آیا ترس از تجربیات گذشته از حکومت ها داشت یا هم خیر؟ خب دمی با وجودی که ما هم در کابل بودیم و در پالی ازی که بعض فعالیت ها به خاطر افغانستان میکردیم و تلاش ها در بخش های اکادمیک افغانستان هم در 20 سال ما به صفت استاد بودیم. یکی از بخش های ما تحقیقات بود، به خاطر یک موضوع تحقیقات ما میرفتم در اکثر ولایت های افغانستان به خاطر ازی که میرفتم در صفوف طالبا پاکستانی هستند. ما به چندین ولایت افغانستان سفر کردیم، در مو وقت ما هیچ پاکستانی را ندیدیم، فقط در همه سنگرهای امارت اسلامی فقط مردم افغانستان و مردم محلشان بود. این یک گپی بودند که فقط مردم میخواستند بگویند به هر فاره، اما واقعیت امر این بود که امریکا وقتی که از افغانستان برآمد بعض نهادهای داشتیم ما در بخش های تحصیلاتی، در بخش های مخابرات که اگر اساسات اونجا گذاشته شده بود اونا و برآمدن به اصطلاح به هنگام امریکا از افغانستان یک اندازه متضرر شده. چی باید میشد که حداقل میشد به طور صلح‌آمیز اردوی افغانستان، سیلک اردو داشت افغانستان، برخ از وسایل نظامی بود، روابط سیاسی با کشورها بود، خب کادرهای جوان در افغانستان بود که نگاه میشد و هر دو هم امارت اسلامی و هم حکومت قبل در توافقنامه چی باید افزوده میشد که حداقل می توانست هم نظام حفظ شود و هم امارت اسلامی در نظام گذشته مخلوط شود و یک نظام قوی تر در افغانستان صورت بگیرد؟ خب ما دقیق بیاد داریم چیزایی که میگذشت در مذاکرات دوحه و چیزی که البته اعلام میشد و قضای افغانستان را بسیار از نزدیک ما میدیدیم و بررسی میکردیم. اگر واقعا مذاکرات بین الافغانی نتیجه میداد، یعنی هیئتهایی که از طرف حکومت جمهوریت معذر بودن میرفتن به دوحه، اینا صلاحیت عام و تام میداشتن و اشرف غنی برای اینا اختیار میداد، من مطمئن بودم که امی بحث به رسمیت شناختن فعلا بخی مطرح نمی بود، یعنی امارت اسلامی به رسمیت شناخته می بود یا شناخته می شد، اما شناخت امارت اسلامی از پیشش گرفته نمی شد، بخاطر که به اساس یک توافق
امارات اسلامی می آمد قدرت را می گرفت. ای که حکومت جمهوریت از ملجاجات خود نگذشت و در فکر ازی بود که قدرت به شانبان و پولای بسیار زیاد و خزینه افغانستان را اونا به غارت بردن، هدف اساسی از اونا ایگه بودند. اگر اونا واقعا حکومت قبلی توافق بر روی مذاکرات بین الافغانی متحد می بودند، اختیار و صلاحیت برای هیئت میدادند، ما وضعیت ما از امروز کرده بسیار بهتر می بود. البته هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ قدرت نظامی، اگر ما او کادرهای نظامی سابقه که تحصیلات داشتند و افغانستان خود یک کشوری است که مردمش افغانستان همش مسلمان است، اما اکثر مردم ما شاهد هستیم که در نظام قبلی هم اگر در قوای مسلح بودند به اساس مجبوریت هایشان بود، به خاطر ازی بودند که در آخر ماه یک لقمنان برای فامیل خود دریافت بکنند، اگر این به اساس یک توافق پیش می رفتند من مطمئن بودم که وضعیت امنیتی و اقتصادی ما بسیار خوبتر می بود. هر قدر که ما قدرت نیروهای نظامی ما بیشتر باشه، همه قدر در منطقه حرف قوی تر را برای همسایه خود و برای منطقه و جهان می تانیم ارائه بکنیم. بسیار تشکر، برمیگردم در برنامه با شما. خیلی شروعی تا صفی کرد که باید دوحی در پترون که تشه کمو چه کمو چه حداقل شوی وای تیر حکومت اسلامی امارات ځوان کادرونه د افغانستان نه تیښته د نظام پایښت د اردو جوړښت په خپل ځای باندې پاتې شوي وای. خو همدغه وجه وګورئ تاسو موږ تاسو د دې شاهدانو چې کله دغه صلح بینالمللي بین الافغاني خبرې پیل شوې، د وخت حکومت اشرف غني خپل لجاجت ته زور ورکړ او ده غوښتل چې د خپله باقي دوره نه ده دا پاتې شي او قدرت څنګه وکړي، قدرت د انتخاباتو له طریقه یو چاته تسلیم کی لکه د غوستل چې کرزی صاحب د تسلیم کړای او همدغه سي د انتخاباتو له طریقه دای د قدرت تسلیم کی او دغه پات خپل دو کلنه دوره له دو نیم کلنه دوره هم پای ته ورسیم. خو واجه دا و دوی ما تاست مخ کې د ټکټ اشاره وکړه چې دای په دې نه پوهېده چې امریکایانو کم تړون چ کړی دی، په دې تړون دوی مکلف دي چې دوی به د افغانستان خاوره حتما پرېږدي او د افغانستان څخه به دوی ټول وزیر دا او د امریکا یو نظامی عسکر به هم په افغانستان کې شتون ونه لري، دای په دې تر اخره نه پوهېده. او بل دا خبره ده چې ګوره د کله چې یو څوک د چا پرمان تر لاس لاندې وي، یعنی پرمان بل څوک ورکوي، هغه همیشه دغه قسې وي په انزوا کې قرار لري. اصلا د کابل اداره د وخت حکومت چې یو لاسپوڅی د امریکانو حکومت و د هغې په لاس جوړ شوی و. تاسو وګورئ دغه تیر دوه انتخاباتونه چې په آخر کې وشول د اشرف غني، حتی هغه د انتخاباتو شکل یې هم وشرموله، هغه ډیموکراسي یې هم وشرموله. تاسو فکر وکړئ په دواړو انتخاباتو کې تر 1 میلیون رایې زیاتې نه شولې، هغه هم په تقلب باندې د 40 میلیونه نفوس نه 1 میلیون رایې اخیستل کېږي، هغه هم پوره نه وي. هغه هم دوی یو په بل باندې دا کوله چې هغه یوول 15 لکه یو پوټي کړي دي، 1 میلیون 15 لکه بل پوټي کړي. نو دغه خپله دغه د ډیموکراسۍ شرمول هم دوی ته یو لویه ضربه ورکړه، او بل په دوی باندې نوره نړۍ بې اعتماده سوه، دنیا بې اعتماده سوله. دوی پکات غوښتل چې خپلې پاتې پیسې جمع کړي، هغه بعضي د ډیپلومات بکسونو جیبونه چې کم ځای کې خالی پاتې و دغه هم ډک کړي په 2 کاله 2.5 کاله کې به دوی بیا به نو خپل نورې پیسې هم په پټو په ښکاره انتقال کې خارج ته لکه اوس هم چې انتقال کړلې. دوی ته غوښتل چې یعنی افغانان په داسې یو حالت کې پرېږدي لکه چې پرې هم شول چې افغانان د فقر او د لوږې الله ته ورسېږي، ګراب ډېر لوړ شي. نو دوی دغسې کارونه کول، نو ځکه مذاکره دوی چیرې صلح تامیز توګه د قدرت انتقال کړی وای، بین الملل افغاني خبرې کامیاب شوی وای، د طالبانو بندیان په صلح تامیز ډول خوشې شوي وای، د تور لیست څخه طالبان وتلي وای، او قدرت یو ګورئ تاسو فکر وکړئ په هغه شپو کې یو هیئت روان و د کرزي صاحب او د ډاکټر صاحب عبدالله په مشرۍ دوحې ته روان و. هغه هم دوی خپله دوی چې کله د تېښتې حالت غوره کړ
نو ده هاتم جام پاتی سو نو ده هات سپت خاطر تر دم دی خاطر تر لای چی ده مذاکره چی ناکام هم و بیام دوی گوشتل چی بیا هم ده یو اگر سوله تامیز تو که ده قدرت انتقال وشی نو کلی چی قدرت انتقال شوی و نو نبا ده وسنیه ده چکری صاحب خبره ده حکومت هر دانه با پزای پاتی و حکومت که به مشکلات نه و حکومت به نو رنگ سوی تشکیلات به زای پزای پاتی و حکومت به خود به خود ده دنیا لخوا نه په رسمت پیژندل شوی و ځکه تیار حکومت و موجود و اگر دانه د حکومت موجوده و نو هغه به متلاشي سوی نه و نو حکومت به په سلطامیزه توګه انتقال کړی و د اشرف غنی نه طالبانو ته لی هغه چا ته چې هغه د حکومت استازی و رښتیا هم واقعیت د دې ملک استازی و نو وروسته به د حکومت د نړۍ په رسمیت پیژندلی و اقتصادي حالت به هم شه و سیاسی حالت بم شو و که څه هم امنیتي حالت لله الحمد اوس هم ښه دی خو دغه اقتصادي ستونزې چې څه ناڅه اهم لکه خارجان چې لا بي ورته کلي دنیا چې لا بي ورته کلي دومره ستونزه نشته ده خو بیا هم یعنی موږ به ډېر پیشرفت کړی او په د اتلس میاشت کې دغه مشکلات او ستونزې به حل وي خو چې دغه حل دغه مشکل هم خپله د وخت یعنی د کابل اداره اشرف غني خپله د کار وکړه. آقای چکری شما چه فکر میکنید اگر توافقات دوحه عملی میشد یا حالا هم سر وقت است اگر عملی شود مشکلات افغانستان حل خواهد شد؟ خب توافق به اصطلاح از دید من توافق نامه دوحه را فعلا اکسپایر شده تاریخش انقضا است. یکی از گپای مهم توافق نامه دوحه انتقال قدرت بود و به معنای از اینکه بعد از مذاکره بین الافغانی قدرت باید انتقال پیدا میکرد که او کار نشد. اما قوای مسلح بسیار ظرفیت های علمی تکنیکی بود در حکومت که اکثر از اونا فعلا در داخل افغانستان نیستند و یا مگر هستند اونا دیگه نمیتوانند که کار بکنند یا زمینه برشان مساعد نیست. حال برای امارت اسلامی این لازم است که چند موضوع را در نظر بگیره، چون قسمی که شیرانی صاحب هم گفتن بحث سیاست خارجی است. در روابط بین الملل یکی از شاخصه های مهم علوم معاصر روابط بین الملل است. یعنی روابط بین الملل علم است و سیاست خارجی هم ابزار است. اگر همی سیاست خارجی به اساس نظریات دکترین و متخصصین مسلک سیاست خارجی تدوین شود با در نظر داشت چند مورد، چهار مورد، یکی با در نظر داشت منافع ملی، با در نظر داشت سیاست داخلی، با در نظر داشت سیاست منطقوی و با در نظر داشت توسعه اقتصادی ملی، اینمی سیاست خارجی تدوین شود و به دستگاه دیپلماسی تسلیم داده شود و دستگاه دیپلماسی این را به سطح روابط بین الملل این را تمثیل بکنه. یعنی سیاست خارجی معجون از امور اکادمیک است، به نهایت اوجا تیوریک و علمی است که باید افراد علمی و مسلکی سیاست خارجی را تدوین بکنند و او عملی شود. چون در افغانستان مردم شجاع افغانستان میدان نبرد رویارویی را برنده شدند، اما در میدان سیاست متاسفانه که عقبگرد خود داشتند. اگر امارت اسلامی از مؤخرت تدوین سیاست خارجی استفاده بکنه، از افراد مسلکی در امر تدوین سیاست خارجی استفاده بکنه، من مطمئن هستم که بسیار یک چانس خوب فعلا برای امارت اسلامی مساعد است. درست. آقای چکری فکر میکنید برای ایجاد مشروعیت کسب کردن مشروعیت داخلی، ایجاد قانون اساسی و بعداً یا ایجاد یک سیاست مدون خارجی برای خارجی ها نیاز به گفتمان ملی است؟ خب امی حکومتداری خوب بانک جهانی افغانستان چهار مؤلفه را برش پیشنهاد کرده. یکی بحث پاسخگویی است که به گونه مستمر از بالاترین تا پایین ترین سطح حکومتداری باید به مردم افغانستان و جامعه مدنی باید پاسخگو باشد. دوم مشارکت جویی است، یعنی مسائل اقتصادی او کسایی که در نهادهای خصوصی یا دولتی است دولت تحت پوشش حمایت خود قرار بده. سوم بحث قانونی است، یعنی همه اجراعات دولت باید طبق قانون از قبل او تسجیل شده باشد.
يعني بيمنوا بخاطر مش حفظ مشروعات الداخلي. جرش جديد مردم افغانستان يا حكومات مشروعات ملي خود را داره. مردم افغانستان و امارات اسلامی اکثریت قاطعشان هم نوا هستند، اما جهان میگه که باید یکی از روش های یا رفراندوم یا انتخابات یا بس لوی جرگه که امارات اسلامی انتخاب بکنه. میشه امارات اسلامی لوی جرگه را انتخاب بکنه که در اونجا بس قانون اساسی است و در قانون اساسی تمام شرایط هم سیاست داخلی هم سیاست خارجی هم نویت نظام هم با امو شرایط استخدام وزرا و والیا و سفرا تمام معینات کارمندان ارشد دولتی در اوج شرایطش تسجیل میشه. و چهارم بحث شفافیت است که حکومت بانک جهانی او را در حکومتداری خوب اعلام کرده. شفافیت اگر من مطمئن هستم که در اکثر موارد نظر به حکومت قبلی در امارات اسلامی شفافیت وجود دارد، گرچه در بعضی جای یکان شکایت های خرد و ریزه است. بعضی کسایی که در امارات اسلامی خود را جابجا کرده، خصوصا بعضی قضاتی که در محاکم تجارتی هستند، اونا کارایشان شفاف نیست. مشکلات هست در بعضی جای ها، اما معنایش است که اگر ما این نظام امارات اسلامی را با نظام قبلی مقایسه بکنیم، یعنی 99% از اون نظام کرده این نظام خوبتر است. و بحث شفافیت چیزی است که اعتماد را ایجاد میکنه بین شهروندا و دولت. فقط لوی جرگر اگر فعلا امارات اسلامی دایر بکنه و در قانون اساسی داشته باشیم، اونم شرایطی که چهار شرایط را که بانک جهانی برای حکومت داری خوب وضع کرده که خدمت شما بیان کردم، او شرایط هم امارات اسلامی داره نسبت به بسیار حکومت داری قبلی در افغانستان. و در بعض نظام های اسلامی همین شرایط را به 9 درجه به بالا برده، یعنی به این معنی که 5 مؤلفه بیشتر است از او چیزایی را که بانک جهانی گفته. با ازدیاد از او 5 مورد دیگه است که محو فاصله های طبقاتی است، نظارت ملی است که از طرف امر به معروف و نهی از منکر، از اجراءات که طبق شریعت است از او مراقبت میکنند، و بحث نظام از امامت و امت است، و دیگه مردم مکلف است به حقوقی که از طرف خداوند برشان وضع میشه، ان الحکم الی الله. یعنی نظام های اسلامی مکلفیتشان بیشتر است نسبت به نظام های قوانین وضعی. و همه موارد بسیار خوب پیش میره در نظام امارت اسلامی. یکان مشکلات های خورد ریزه است که انشاءالله و امارت اسلامی سرشکار بکنه و هم قابل حل است. بسیار تشکر. در جمعوری بحث با شما برمیگردم. خاقل شیرانی که بحث چیر تراتول کرد، چه فکر کوایی در افغانستان در قضایا و لپاره چنور با خالیز پا قبل قضایا و که هم مستقل و او نره هم جان در افغانستان قضایا و که مهم فکتور و نگرنی چه کولو ترتیاد؟ گور اسلامی امارت پا کار دی چی پا دیپلوماسی و اصولو بانی نره سر بحث و مذاکره و که افغانستان هم د ملګرو ملتونو عضویت لري، د ملګرو ملتونو عضو دی، نو کم معاهده یا کم قوانین چې وضعي ټولې نړۍ وضع کړي دي، چې هغه قوانین زمونږ د اسلامي ارزښتونو زمونږ د افغاني کلتور سره زمونږ د اسلامي ارزښتونو سره په خلاف او ټکر کې نه وي. هغه مشروع غوښتنې، هغه بځای غوښتنې باید اسلامي امارت د نړۍ سره ومني. اسلامي امارت اما هغه شین چراغ چې هغه پکې د اسلام ضرر نه وي، د اسلامي ارزښتونو ضرر نه وي، د اسلام د دین معامله نه وي، په افغاني کلتورون معامله نه وي، د نړۍ سره همدغسې تعامل وکړي لکه نړۍ چې یو له بل سره کوي. نو راځو دې ته چې ښه ډیپلوماسي او زمونږ خارجي سیاست چې متکي صاحب پراس کې قرار لري، زمونږ وزیر صاحب خارجه باید تر اوسه پورې هم کامیاب دی په خپله ډیپلوماسۍ کې. داسې مونږ را هغه اوس ورځو کې مونږ د دې شاهدان یو چې بعضې ګاونډیو هیوادونو ته د قناعت ورکړ چې هغې خپله حقانیت ومنله، لکه ایران او ترکیې چې خپل سفارتونه او کونسل اسلامی امارت ته وسپارل. نو دغه نړۍ سره تعامل دی، نو نوره نړۍ هم باید په داسې عمل وکړي لکه کوم چې ترکیه او ایران وکړه. اولنی د دې رانو کې دا په هغه صورت کې کیږي چې مونږ خپله لکه بعضې کسان چې وایي چې افغانان یا اسلامی امارت له
اوسنۍ سرپرست حکومت داخلي مشروعیت نه لري. داخلي مشروعیت لپاره که څه هم چې اسلامي امر داخلي مشروعیت لري، ځکه که داخلي مشروعیت یې نه درلودی، دوی به په یولسو ورځو کې ټول افغانستان نه نیوله، ټول ولایتونه مې په پسې نه پته کول. اوس هم حمایت ورسره، خو دوی دې نړیوالو ته د خپل حمایت نور هم ښکاره کړي، په ډاګه ږدي چې د یو جرګې پر توګه اهل عقد شورا ورته وایي، بله شورا ورته وایي چې د اسلامي اصولو سره په ټکر کې نه وي، داسې یو شورا در وغواړي او د افغانستان قدرونه در وغواړي. د افغانستان خلک ټول افغانان خو نه دي اشرف غني غوندې غله او د نورو غوندې مثال د عطا او د دوستم او د خلیلي او دغه پاسد خلک خو نه دي. په افغانستان کې شش قدرونه دي، هغه خلک چې غله او هغه لاړل وتښتېدل، سم خلک پاتې دي، داسې چکري صاحب غوندې نور خلکو غوندې داسې خلک پاتې دي چې هغه دکتراوې لري، پیژدګانې لري، په ملک ښه تجربه لري، د اسلامي عقیدې ښه طرفدار دي، د اسلامي نظام طرفدار دي. مونږ هم په دې غوښته با تریبون آواز که په اسلامي امارات باندې چې تاسو خپل سیاست داخلي او خارجي سیاست ډیر مدون کړئ او ډیر په اصولو برابر کړئ او متوازن وساتئ او له نړۍ سره ښه تعامل وکړئ. ډیر زیاته مننه آقای چکری. شما چه فکر میکنید چگونه میتوانیم کلید جنگ و صلح افغانستان دیگه به دست خود افغانها باشه و بتوانیم همه چیز دست خود ما بگیریم؟ خب امو معادلات که دیگه کشورها استفاده میکنه به خاطر از اینکه یک نهاد معتبر کشوری است دولت، امو از اون معادلات میشه امارات اسلامی هم استفاده بکنه، میشه کمیسیون به نمایندگی از وزارت مالیه تجارت، از وزارت داخله یک سه چهار نفر هیئت های باصلاحیت باشه، بعضی نفرهای تکنیکی از بخش های مختلف به کمیسیون باشه، دولت را ببینه نقاط قوتش را کدام است، نقاط ضعف کجاست، تهدیدها کجاست و فرصت ها کجاست. امی کمیسیون کار بکنن، نقاط ضعف را بگیرن تبدیل بکنن به نقاط قوت و نقاط قوت خود به خود تبدیل میشه به فرصت. امو زمینی کار هم برای مردم مساعد میشه، قدرت خرید مردم هم بالا میره، امو استاک فلیشن و انفلیشن قطعی اینی مشکلات هم رفع میشه، برای مردم زمینه کار بهتر مساعد میشه. و اگر امارات اسلامی این کار نکنه، نقاط امو ضعف تبدیل میشه به تهدید. وقتی که به تهدید تبدیل شد، باز خدای نخواسته برای استمرار دولت و نقص بسیار کلان داره. یک کمیسیون امارات اسلامی ایجاد کنه، فقط سر ازی کار کنه که از روی حقیقت ببینه هر مشکلی که در داخل نظام است، در حکومت است، او مشکلات را، او نقاط ضعف را پیدا بکنن، سر زمان نقاط برای ادارات مختلف وظیفه بدن که اون نقاط ضعف سرش کار بکنن، اون را تبدیل بکنن به نقاط قوت دولت و نقاط قوت هم تبدیل میشه به فرصت، فرصت هم سبب استمرار نظام. بسیار زیاد تشکر آقای روابط بین الملل آقای جنت فهیم چکری، هم دارنگ در سیاسی چارشان که عبدالجمیل شرانی صاحب کرد مادن چه بس کم را سر برخواه اصلا نری منند او لطا سوریدون که ولیدون کت خم نری منند که او شردیدم از موک سروی. وقت بخیر.